de august, când lăsăm Yosemite, pare se evacuation de America la Hoana de Nur, mamlăcătă la Hoana. Aga ca san se răgăliu ziatara pe de chisune mahkiu, ia familie visa eu te jura cariva, ia SIV, da tajmananu, au ziatara ziatara ca san hits immigration process in Netherlood. De pe zine bisiu, de pe Qatar, pe Germany, pe Sweden, pe Belgium, de au zărau de la uri americate, de America pe bisiu, de was. Bade august 31st, nu ho, nu rau anan nedrau atâli. Și aga ca s-a zis tol evacuat siu, hecea chisuna e clasiu, nu, de baiat, chisuna pe national visa sunt tărke clasiu, bade eugana intervite pe Kabul, bade eugana visa e varkavala. Dar toți căsănții evacuați din visa nu au luat la. Pocanini de cadvala la Juana de immigration la de America nume pe humanitarian parole. Dar toți căsănții au luat din vase Belgium, na Sweden, na Qatar, na Germanita. Pamanada de admitit de America te se vede pe num parole. Parole manada se de ijazah varkari se rase pa Amerika ke biaba de gana ba gori se tsuki. Was failan da parole se urtawai pa dwa kala lo para lari a ijazah lari se de kar wakki usara. Bia de gana ba gori se kade ya saidi kisuna dolo dal ya asylum ta fal kai ya ya family relative petition kai kisuna ba makhta pa kalu kizi. Kho was failan de ijazah lari باچه دی پروسس خاص که زیادتر کسان پا دا هولدنگ فسیلیتی پا بیسیس که دی امریکا پا نیو جرزی مریلند و نور جوی که یو واری سی دی مردیکل اگزامنین وو که بایوگرافیکل چک اپ وو که سیکیوریتی کلیرنس وو که بیا دی اجازه لری سی آرچه تا غاری لارسی بیا پا کانونی دلتا یا پروسس دسی آغه دا ریسترمن ایجنسی سر کار کدی بیا پا انده کدی دی کسونه با مختوری. کم خلک چې په دې وخت کې په بیسیس کې دي په فوزی مرکزونو کې هغه یې سر کړی شوی دی په امریکا کې، نو آیا هغه هغه مرکزونو نه په آزاد باندې بهر ته تګ راتګ کولای شي او کنه هغه په پابندۍ چې سو پورې هغه مرکزونه تیار شوی نه، نو هغه بهر ته نشي وته، هغه ځان له سدې ژوند نشي طریقې د ژوند اسانیاني برابرولې؟ خود دی پدا بیسو که دی امریکا حکومت ویلی که تو غاری لارسی یعنی فامیل چرت لری یا بل خارت غاری لارسی کولی سی سی لارسی خو منتا کاغذونه دا دی امیگریشن لخوانه دا ایمپلویمنت لخوانه ریسترامن ایجنسی لخوانه با دیر زن نیسی دیر وقت بنیسی دا طول دی ما خپل مواکلین یا کنور کسان سی مگه تماس کهو پا بیس که ورتوای سو پاتیسی تا وقت دی تاسی ریسترمن ایجنسی سرا اساین موکی او دیتا ورک پرمیت دا ایمپلویمنت اتوریزیشن کارد ورکی بیا دیغن اجازه لری سی دی بیس لن لارسی واس فیلن سی بیس که دی هر چوک نسی تلی بیس دا والنچیر کسان تلی سی وکیلان تلی سی دی حکمت لخوانه کسان تلی سی خود دی نسی کلی سی بیس لن لارسی را سی بار پر بیس که پاتی دی آقا ما شومان چی فاستر کیر دا خوی دا پارا بندوبست شوی انتظامات شوی دی یا دا غو مور و پلار یا نور مشران دا غوی سر نشته ده غوی هم پا بیسیس که دی دا غوی ما شمانو سه قسم دا غوی کاروائی روانه دا چه غوی پا امریکا که ستل شی دا غوی مور و پلار مندل و خپل خپلوان مندل و سه حسی روانی دی خو اول میوم خبر داده که ما شمان خپل مور پلار یا خپل فامیل نجده شوی دی دی گوشش که ایسی فامیلی و یونیفیکیشن رو سر وکی دی فامیل پیدا که یا که دی فامیل ری پا امریکا که گوشش که ایسی دی اغو کسان سر دا ما شمان رو سر یو جه کی آغا کسان سی اوغانان ورکری و دی امریکا امریکایان سولجران رو تا یا بلچا تا سی ما شمان را وری په خبرو کې په انټرنیټ کې سوشل میډیا کې کس خبرونه خو سوشل میډیا کې کسانو ویل سي زراو زراو ماشومان دي دا خبره ستینه اول ماشومان دي چې جدا سوي دي د مور په لاره خوند ورونه یا مامانه یا کاکانه سره غلي وو دي اوس سره ګوشش کوي د امریکا حکومت څخه بته جوړ کی هغه ماشومان چې فامیل نه درلود د امریکا فاستر کیر سیستم ډیر اورګنایز ده او زیاتره وانانو
ځانونه رجستر کړي دي چې دوی غواړي چې دا ماشومان د فاستر کیر له خوا نه افغانانو ته لاړ شي. هغه بیس کې چې نور کسان دي فکر کوم دیغونه جدا دي، سپیشل کیر ورته لري او د فاستر سیستم کیر سیستم کې بزي، او په آینده کې به ګورو چې دا ماشومان که افغانان سي سپورټ کولی شي فاستر کیر وسي، په آینده کې به ګورو. بیسیس کې چې کوم خلک دي ستاسو په اندازه باندې څومره وخت لګېدی شي چې هغوی کاغذي کاروایو شي او هغوی ته د بهر تلو او کار کولو روزګارونو اجازت ورکړی شي؟ ولې چې ماشومان هم دي او ماشومان دا هم یری دي چې هغوی د اسکولونو ته نه ځي، نو د هغوی په تعلیم باندې د هغوی په زده کړو باندې اثر پرې وسي؟ خو ستاسو ته معلوم ده چې دا ټول ایواکویشن درې هفتې شوي دي. زیاتره کسان چې راغلي وو په هولډنګ سایټ کې وو، په بلجیم کې، قطر کې، جرمني کې، د اول ورځې کې افغانان راغلي وو په امریکا بیسو کې. وس فیلن دا د مخفل موکلین چې بیس کې دي د هغو سره ما تماس نیولې دي چې ډوډۍ ورته لري په ځینو کې مسجدونه، یعنې یو جای جای نمازونه، قرآن شریف او هر شی چې دي په کار دي ورته جوړوي. وس فیلن زیاتره یا بایومیټرکس کړي دي یا میډیکل اگزامینیشن خاطره، یا یو بیس کې میزلز راغلي وو، دوی غواړي چې دا د انفیکشنس ډیزیز کنټرول وکړي او بیا د هغه نه د دې سکیورټي بیک ګراوند چک وکړي. وس فیلن کسان چې په بیس کې دي درې هفتې یا یو میاشت پوره کېږي، ګورو به که یو میاشت بل وي او که د دې میډیکل اگزام، سکیورټي کلیرنس او د دې امپلایمنت اتوریزیشن ورته وکړي، اجازه لري چې بچه ته لاړ شي. ځینې من موکلین زه کالیفورنیا کې یم، دی په ورجینیا کې دي یا میرلند کې دي، کولی شي سره چې خپل فامیل سره بیا په آینده کې کیسونه به مخ کوي. خو د تاسو سوال چې څومره وخت به ونیسي، د ما په نظر دی به وایي چې دوه میاشتې، خاطر فکر کې ماستی چې زیاتره کسان په نور بیسو کې دي، قطر، بلجیم، سویډن، جرمني، دی به ته هم دلته راړي، دومره جای نه لري. دوی کوشش کوي چې کارونه چې هغه وخت راغلی دي لطفا مخ ته ویسي چې هغه کسان د بیس نه ووځي، نور کسان هم راځي. هیومانیټیرین پیرول که لږ شانتې تاسو دا قانوني ټکی دی، خو که لږ شانتې وضاحت وکړي چې دا عیسه دا کیږي څنګه او په دې کې وخت څومره وي، په کومو بنیادونو باندې دا ورکړی کیږي؟ Humanitarian parole معنا دا چې په قانوني د امریکا د امیګریشن لا له خوانه چې یو نفر خطر لري. اوس فعلاً په امریکا کې په زراو زراو humanitarian parole petition کسانو اچولي دي، وکیلانو اچولي دي چې خطر ډېر ده. خو یو شی دا چې اوس معلوم نه ده، دا بیا هم دا درې هفتې تېر شوي دي، یوه میاشت پوره کېږي. موږ به ګورو چې د امریکا حکومت څومره دا اپلیکیشنونه قبلوي، اپروف کوي. خو یو مهم خبره ده چې که تاسو فامیل یا تاسو ارګنایزیشن چې دلته چا سره وو او غواړي چې هیومانیټیرین پرول فایل وکړي، کولی شي. خو زیاتره کسان چې موږ ته دا زیاتره دا خلک چې موږ ته تلیفون کوي غواړي چې هیومانیټیرین پرول دلته امریکا کې دي، غواړي چې هیومانیټیرین پرول واچي خپل فامیل لپاره، چا سره چې کار کوو، دا خلکو ته سوال دا ده چې کولی شي هیومانیټیرین پرول واچي. معلوم نه ده چې څومره وخت به ونیسي چې قبول شي، او معلوم نه ده چې څومره پټیشن دی به اپروول ورکړي، قبلوي به یې. درېمه خبره په دغه کې ده چې دا خلک چې موږ ته تلیفون کوي فکر کوي چې پرول دی چې که اپروول وشي دی د افغانستان راباسي. د امریکا حکومت خو بېرته نه ځي چې افغانان د هیومانیټیرین پرول لاره باندې ایواکویشن وکړي. که دا هیومانیټیرین پرول اپروف شي، هغه نفر چې په افغانستان کې ده باید په قانوني بل مملکت ته ځان ورسوي، د امریکا په سفارت کې دینه، که پاکستان، تاجکستان، ترکمنستان، ترکیه، د امریکا په سفارت کې دیغنه دغه اپروول نوټیس باید واخلي، بیا امریکا ته په هیومانیټیرین پرول راسي. یعنی دوه پروسس ده، یو اپلیکیشن ده چې اپروول راغی، دوم ده که اپروول راسي دا نفر باید په قانوني په کاچاکې نه په قانوني باید لاړ شي بل مملکت ته ویسا واخلي، بیا د امریکا په سفارت کې کیسې مخ ته ویسي چې امریکا ته په هیومانیټیرین پرول باندې راسي. یو بل تپوس بم ز تاسو نه کوم، ډیر خلک چې افغانستان نه په دې یو دیرشم اگست پورې راوستل شوی دي، هغه سره هیڅ قسم دستاویزات هم نشته، خلک په ډیر تادی کې په ډیر بد حال کې حالت نه راوتی دي. هغه خلکو سره چې هغه سره هیڅ قسمه کاغذونه نشته دي، حتی چې خپل شناختی کارت یا تذکره هم ورسره نشته دي، د حقي خلکو د پاره څه قسمه دلته کې بیا پروسس یا کاروایی کیږي؟
خو په موږ سره د زیاتره کسان بیا د خلکو چې خپل هغه درلودل تذکره نه درلودله پاسپورټ ویسا نه پاسپورټ نه درلود نور کاغذونه اوس موږ به ګورو په آینده کې چې د امریکا په د حکومت په کومه لارې باندې دا د خلکو کیسونه مخ ته وړو زیاتره به هم اسایلم ته فعال کوي اسایلم ته چې فعال کوي ډېر کاغذونه ډېر ډاکومنټیشن یې پکار دي دا خو یو نوی پروسس د امریکا په هیسټوري کې نه ده سوی موږ به ګورو چې په آینده کې د کومه لارې باندې دا کیسونه مخ ته وړي خو د حکومت چې وایي چې دا نیم خلک یا زیاتره چې راغلي دي الیجبلټي اسایوي ته نه لري ترجمانۍ ته نه لري حتمن دی به کیس مخ ته وړي په اسایلم لاره باندې پروسس لا تر اوسه دی نه ده ویلي چې څنګه به کېږي په آینده کې خو دغه یو ستونزه داسې دی ته معلوم ده او موږ به ګورو چې د امریکا حکومت څنګه دا کیسونه مخ ته وړي ډېره مننه شوجمې نصیری موږ له په دې موضوع باندې د وخت راکولو ستاسو ډېره مهرباني ډېره مننه تاسو ته او ورځ په خیر ته غواړم